نخش عليه خبر بوا جي كمونغا بيودا سي برنامج شركة كده كم جدا خش عليه إنانسمنت ولا كم جدا خش عليه موقع خبر هل ده يودا سي شخصية ده بارا ما تدا خبر كول موقع ملا رشوا كم جي زمان ده بارا انتهائي أهم جي زبالا موتا دبين تلارا نو ما تبي ويتما بل جاتا نزي موتا كي بنا باتي كي ويتما منكر باتي كي زګه چې زمونږ تړون د یوې علاقې سره ده زمونږ سوادي محبت لري نو ما به ډېر کومینا د بیا د افر د دې حد پورې قبول کو چې موږ به فراق سکات یو ځای وکړو او بیا به مو ته معذرت وکړو چې زما د خوب پته نه لګي مال څه ټایم کوم راځي تاسو په ډیسټرب کېږي لہذا زه به موټر کې شپه وکړم او زما شپه به هوټل کې راغله خو یو ورځې راتلی چې یو خبره درته کوم او ما ته پته ده چې ته به دا خبره راکې نه دا زما دا خبره به ضرور منې ما هېڅ پته نشته چې څه خبره به راته کوي چې وایي چې اول نه دومره تړون کوي یا خبرې ما ته تپوس وکړو ما هیر وکړه ویې ستا د وراره فلم جوړېږي دا خپل ځي خبرې چې ستا وراره فلم جوړه یو باندې دوه سره کار دی ما ته یې دا خبره په کار وچارې زما د تپوس نه وی کړی او ما ته د هوګم کړی چې په پلانې کې ستا شور دی او خبره کوي هغه ډېر زیات خوشحاله شو الله دې مغفرت وکړي الله دې د هغې بچو له ډېر ژوند ورکړي او د هغې مینهوال دی الله سلامت لري د ډېر ژوند خیر خوشحاله سره ډېره مننه.